अस्सलाम वालेकुम उम्मीद कोम چې تاسو ټول بخیر نن زموږ د HTML کلاس نمبر 1 دی نن موږ د HTML کورس چالو کوو دا به د بیسیک لیول نه والی چې پرو لیول پورې HTML دا څه دی HTML یو پروګرامینګ دی چې دا ویب سایټ د پاره سټرکچر جوړوي ویب سایټ کې درې شیدونه ایسنشیل وي اول دی HTML بیا دی CSS بیا دی JavaScript HTML فل فارم دی هایپرټیکسټ مارک اپ لینګویج HTML د بعد خپل اپلیکیشن استعمالیږي چې یو دی نوټ پیډ دا ما صاحب په ډیسکټاپ باندې نوټ پیډ په یو سیستم کې خپل موجود وي او دې په نو ایڈوانس اپلیکیشن هم استعمالیږي ویجوال سټوډیو نوټ پیډ پلس پلس خو زه به اول نه په نوټ پیډ کې چالو کوم ځکه چې ایڈوانس اپلیکیشن به لا چا سره وي دا نه نوټ پیډ اپلیکیشن دا دی ما سره په ډیسکټاپ باندې چې چا سره په ډیسکټاپ نه وي ای دی په سرچ مینو کې سرچ بار کې سرچ کې بیا به راشي زه دا اوپن کوم ما سره نوټ پیډ اوپن شو زه اوس دې کې HTML پروګرامینګ لیکم دې کې موږ سره ټیګ استعمالیږي په HTML کې اول ټیګ دی HTML HTML پروګرامینګ دا ډېر سنسټیو نه دی دې کې که موږ کیپیټل لیټر لیکو که سمال لیټر لیکو دا موږ ته ایرر نه راکوي د دې کې اوس کیپیټل لیکم HTML ټیګ دا موږ په یو پروګرامینګ کې استعمالو ځکه یو پروګرام HTML موږ د HTML ټیګ نه شروع کوو څنګه چې په C++ کې هیش انکلود ایو سټریم موږ هلته چالو کوو دغسې موږ HTML پروګرامینګ کې پروګرام د HTML ټیګ نه چالو کوو دې ته روټ ټیګ وایي بیا ورپسې سیکنډ دی هیډینګ ټیګ د هیډینګ لپاره استعمالیږي هیډر لیس دین او ګریټر دین دا موږ په لیس دین او ګریټر دین بریکټ کې دننه لیکو ټیګ بیا ورپسې دی ټایټل اوس به زه دې له ټایټل ورکړم this is my first program په HTML کې چې موږ یو ټیګ سټارټ کړو اب موږ کلوز کوو هم او څه ټیګ پکې داسې دي چې هغه سنګل دي هغه یې دپاره کلوز کولو ضرورت نه راځي اوس دا ټایټل دا ما سټارټ کړی دا به اوس زه کلوز کوم د کلوز کولو دا طریقه چې همدغسې ټیګ به ولیکو خو صرف سټارټینګ به ورسره بیک سلیش هم استعمالوو ټایټل دا ما اوس کلوز کړو ټایټل هم ما ټایټل ټیګ ما هم کلوز کړو اوس به ورسره هیډینګ هم کلوز کړم هیډینګ او HTML په زه ټولو کې اخري کلوز کوم ځکه چې په دې کې دننه باډي هم راځي دا به زه لاس کې کلوز کړم HTML دا ما دلته کلوز کړو اوس ورپسې راځي هیډینګ پسې باډي موږ چې څه قسمه پروګرامینګ لیکو په HTML کې هغه باډي کې دننه راځي باډي دا ما سټارټ کړه دلته به باډي ټیګ ما دلته سټارټ کړو او دلته لاس کې به زه باډي ټیګ کلوز کړم باډي او دا اوس زه سیو کوم دا ما اوس پروګرامینګ دا سټرکچر جوړ کړو او اوس دا زه کلوز کوم نو کنټرول پلس L ووهم او دا به زه دلته په ډیسکټاپ باندې سیو کړم دې ته به زه نوم ورکړم this is my first program this is my first program دې ته ما دا نوم ورکړو په دې سره به اخري کې ایکسټنشن هم لیکم د HTML دې له ایکسټنشن وایي دا به یو پروګرام
په آخري کې ضروري لیکو ځکه چې دا ورسره ونه لیکو نو دا به نه رن کېږي دا به ایز ا تصویر سیو شي دا پروګرام ما اوس سیو کړو او دا اوس زه ګورم دلته دا وګورئ ما ته په ډیسکټاپ باندې راغلی this is my first program دا به اوس اوپن کړم دا وګورئ دې کې ما دا لیکلي نه دي سیف انسټرکچر ورته جوړ کړم اوس د دې دا بیکګراوند چې زه وګورم دا ما سره وایټ دی دې دا زه بیکګراوند هم چینج کولی شم بل کلر ورکوم ریډ ګرین یلو د دې دا بیکګراوند دلته د باډي نه چینج کېږي باډي ټیک کې دننه چینج کېږي دې ته به زه ورکړم بي جي کلر بیکګراوند کلر background color is equal to yellow به ورکړم یا green به ورکړم green bg color is equal to green او دا به زه سیو کړم او دلته به راشم دا به رنګ کړم ریفریش پرې کړم دا وګورئ دا background color موږ سره چینج شو green شو اوس زه غواړم چې دا یلو کړم نو دلته به راشم دا green په ځای به یلو لیکم یلو او دا به سیو کړم کنټرول پلس اس او دلته به راشم دا به ریفریش کړم دا موږ سره بیکګراوند یلو شو دا خو بیکګراوند چینج و اوس به زه دې کې څه لیکل غواړم په باډي کې دننه نو دلته به زه ولیکم کمپیوټر ورډ بیا به ورپسې ولیکم منیب احمد بیا به ورپسې ولیکم پاکستان دا ما 3 لاینونه ولیکل په باډي کې دننه خو دا چې زه کله هلته وګورم ریفریش یې کړم نو دا به 3 لاینه نه دا به ټول یو لاین کې راځي دا به زه کنټرول پلس اس ووهم سیو به شي او دلته چې زه راشم دا ریفریش کړم نو دا یو لاین راغو کمپیوټر ورډ منیب احمد پاکستان نیو لاین دپاره یو ټیک استعمالیږي چې هغه سنګل ټیک وي بس هر چې سټارټ کې بیا کلوز کولو ضرورت یې ته نه راځي دلته به زه په آخري کې ولیکم بریکټ به سټارټ کړم لیس دین او دې کې به بي آر ټیک ولیکم بي آر هر یو ټیک لیکلو دپاره بریکټ ضروري وي ټیک به ته په بریکټ کې دننه لیکي کنې بیا کار نه کوي دا اوس موږ یو سنګل ټیک دی بیا دا نیو لاین دپاره استعمالیږي ما دلته مو لیکلو بیا سیکنډ لاین دپاره هم لیکم بي آر بریک لاین او دا به اوس زه سیو کړم او دلته به راشم دا پروګرام به ریفریش کړم دا ما سره 3 لاینونه جوړ شو کمپیوټر ورډ منیب احمد پاکستان نیو لاین دپاره بي آر ټیک استعمالیږي زه اوس غواړم چې دا کمپیوټر ورډ دا د ما سره بورډ شي نو بورډ دپاره هم یو ټیک استعمالیږي چې هغه پیر ټیک دی هر چې موږ سټارټ کړو د هغې کلوز کولو به کلوز کوو هم ضروري ځکه چې بیا کار نه کوي دلته به زه ولیکم د کمپیوټر ورډ نه مخکې یو ټیک به چالو کړم او به بي ټیک وي بي ټیک او دلته به راشم به کلوز هم کړم دلته ما کلوز کړو او دا به اوس زه سیو کړم او دلته به زه دا پروګرام ریفریش کړم نو دا وګورئ موږ سره د کمپیوټر ورډ دا بورډ شو اوس د دې کمپیوټر ورډ د دې دا سایز ډېر وړوکی دی زه ویم چې د دې دا سایز هم انکریز کړم او دې له کلر هم چینج کړم نو دلته به راشم زه پروګرامینګ ته او دلته به یو ټیک سټارټ کړم فنټ ټیک استعمالیږي د ټیکس سایز انکریز کول او ډیکریز کول ټیکس کلر چینج کول دغې دپاره استعمالیږي زه به دلته بریکټ به سټارټ کړم لیس دین او دې کې به فنټ ولیکم فنټ او بیا به سایز از ایکول ټو د فنټ او سایز په مین کې به زه سپیس ورکړم او بیا به سایز ولیکم سایز از ایکول ټو 8 به ورکړم او بیا به سپیس ورکړم بیا به کلر به ورکړم کلر از ایکول ټو ګرین کلر به زه ورکړم ګرین کلر او دا به اوس بند کړم او دلته به راشم دا بریکټ دا ټیک به هم کلوز کړم ټیک کلوز کولو لپاره دا ټول لیکل په کار نه راځي صرف
ټیک کې به زه صرف فنټ کلوز کوم، بیک سلیش به استعمال کوم او صرف فنټ به پکې ولیکم، فنټ او دا به کلوز، دا ټیک به کلوز شي. اوس به زه دا پروګرام سیو کړم او دلته به راشم، دا به زه ریفریش کړم. دا ګورئ د دې سره د دې کلر هم چینج شو او د دې سایز هم انکریز شو. په ننني کلاس کې موږ دا ټیک ډسکس کړ، بولډ ټیک، فنټ ټیک او هیډینګ، ټایټل، HTML. که څوک پرې نه پوه شوي دا ویډیو دې دوباره ګوري بیا پرې پوه شي. او که چا ویډیو خوښه شوي وي خپل ملګرو سره هم شیر کړئ او یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. کمپیوټر ورلډ، د الله په امان.